زه ناصر یوسفزی یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یم. ما په کورونا باندې یو نظم لیکلی دی او امید دی چې ستاسو به خوښ شي، تاسو ته وړاندې کوم. السلام علیکم ګایز، زما یو ډیر خوږ ملګری او یو عزتمن شاعر ناصر یوسفزی صاحب یو ډیره بهترینه شاعري کړله په دې کرونا وایرس باره کې. نو هغه زه اوس د دې نه پس پلی کوم، او که پرس که ستاسو خوښه شي نو په اینډ سکرین باندې به د هغه د چینل ویډیو وي، لازم لاړ شي دغه چینل ته، هغه سبسکرایب کړئ او هغه سپورټ کړئ. والسلام. لر او بر ټول نیولی د مرونا هر خوا و بار راغلی، نړۍ کړې بندې الوتکې هوایي ډاګ او هم سړکې، ټول د یو بل نه کوي کرکې، ځانونه یې بند کړه په کمره کې. نو ډېرې وژلي دي د چین او ایرانو نه هر خوا و بار راغلی، ډېرې وجلې دي د چین او ایرانو نه هر خوا و بار راغلی. و مسلمان بنده توبه شوه، راپسې پورې چې کعبه شوه، اوس پابندي هم په جمعه شوه، هم په لړزان د امریکا شوه، نو مړ یې زیات شو د یوټلي او فرانسیسو نه هر خوا و بار راغلی نن د کورونا. مړ یې زیات شو د ایټلي او فرانسیسو نه هر خوا و بار راغلی. په چا راوستي ابابیلو سره د کاڼو د سینچیلو، چاله ورکړی دی لږدیلو، غټ غټ خارونه یې کړی سیلو، نو رفته اسانه تباهي ده د زرو نه هر خوا و بار راغلی، نو رفته اسانه تباهي ده د زرو نه هر خوا و بار راغلی نن د کورونا. مرض چې خور شو د وبایي، زمونږ مشر ورته وایي ی الله سره بس خای او سره نشته یو پای، بس مونږ خلاص کړی د همه واړو قرضونه، بس مونږ خلاص کړی د همه واړو قرضونه هر خوا و بار راغلی. حالات شو نن سبا سنگینو، دغه ناره د ماهرینو، عذران کوی په ډیسپرینو، تریاقی نشته لګیس، نو پته لا نشته چې مودې به لګیسونه هر خوا و بار راغلی نن، پته لا نشته چې مودې به لګیسونه او هر خوا و بار راغلی نن. دا شریف بند دی بس نا سروایی الله یاد کوي، ټوله دنیا دغه پر یاد کوي، ذکر اسکار باندې خات کوي، څنګه چې رب ته ارشاد چې مدد واخلې اوس د صبر او سجدونه، چې مدد واخلې اوس د صبر او سجدونه هر خوا و بار راغلی. لر او بر ټول نیولی د مرونا هر خوا و بار راغلی. والسلام.